السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج رؤيا تلفزيون. في هذه الحلقة سنقدم لكم أبديت في درجة وجه بدي هبتة كي بس سينما بني كم كم فيلم منا لغي. نواخ منا زايكم رزق بالتا بكتا. برنامج كاتون كو بشم سينما في خبر كده بختو إتش دي فيلم لغي زلدة كان خير ده. دا يو لب ستوري ده ده هدكار شاي عثمان سب ده فيلم سازي مظفر خان ده. برنامج كاتون كو دا يو بهترين فيلم ده كاس هم دير مضبوط ده كاس كي شاهد خان ارباز خان دلبر مونیر نئی مخلص سیب اصغر چیما علی جمال فیمل کے نیل انگول اور فیروزہ علی دا اور نور یہم دیر بہترین کاسٹ ہیں بل فلم لگی پر 25 فروری پر انشمین سینما کراچی کی پختو ایچ ڈی فلم سینما اسکو پر کراچی کی رقم دا پختو فلم کتون کی دا غیر پر ڈیر دا خوشحالی خبر چ دا پختو نئے فلم پر کراچی کی لگی چ دا غنم دے سرباز ګرانو کتونکو دغه فلم هدایتکار شانزیب دی فلم ساسي وسیم عباس دی او د دې مستند چې دی جنګریز خان دی کاست هم ډېر بهترین دی ارباز خان جهانگیر خان دلبر منیر سوات دی فیمیل کې مهک نور ده او نور هم ډېر زبردست کاست دی دغه لګي په نشمین سینما کراچۍ کې بل فلم لګي په د جمعې په ورځ 25 فروری باندې په آینه سینما پېښور کې د پښتو رنګین سینماسکوپ فلم ارمان څومره چې د پښتو کتونکو لري پښتو فلم کتونکو لري دا غوښته پر ډېر د خوشحالۍ خبر لا چې په پیښور کې په آینه سینما باندې ارمان فلم لګي ډېر وخت پس ارمان دی یو داسې فلم دی چې د کہانی د نورو فلمونو نه جدا ده دا نور روایتي فلمونه دي ټول په یو ډول باندې سازيږي خو دا فلم جدا دی د دې هدایتکار لیاقت علی خان دی دا فلم سازي مظفر خان او خلاکو خان دی ګرانو کتونکو ارمان دا یو بهترین فلم دی څنګه چې دا نوم جدا دی دا خان کہانی هم جدا ده خاص کې ارباز خان جهانگیر خان صوبیا خان دا فلم لګي په آینه سینما پېښور کې بل فلم لګي په افشا سینما کراچۍ کې چرت خانان چرت ملنګان دا په یوټیوب هم موجود دی خو په افشا سینما کراچۍ کې هم لګي په 25 فروری باندې د دې فلم ساز هدایتکار ارشد خان دی کاس کې شاهد خان صوبیا خان عمر خټک سیب او نور هم ډېر زبردست کاست دی بل فلم لګي په 25 فروری باندې په ارشد سینما پېښور کې د پښتو رنګین سینماسکو فلم زړګیا جوارګره دا هم یو بهترین فلم دی د هدایتکار شاهد ارشد خان دی او کاس هم ډېر بهترین دی جهانگیر خان شاهد خان نازو سنولال او نور پکې هم ډېر ښه کاست دی دا فلم لګي په ارشد سینما پېښور کې بل فلم لگی په 25 فروری باندې په مسرت سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم مونګل او فلان یو د فلم ساز هدایتکار ارشد خان دی خاص کې شاهد خان ارباز خان جهانگیر خان فیمیل کې مهک نور فیروزہ علی او نور هم ډېر زبردست کاست دی د هله کې مسرت سینما کراچۍ کې بل فلم لگی په سوات سینما سوات کې د پښتو سینما سکو فلم لب سټوري دا هم یو بهترین فلم دی هدایتکار نادر خان دی فلم ساز سری امزفر خان دی ګرانو کتونکو څنګه چې دی نوم لب ستوري راښتې کہانی هم د دې لب ستوري ده نو په دې کا په دې فلم په کاست کې شاهد خان جهانگیر خان صوبیا خان شسوار دعا قریشی او نور هم ډېر زبردست کاست دی لګي په سوات سینما سوات کې ګرانو کتونکو پکچر هاوس سینما باندې سرباز فلم لګېدلې ده سرباز نوې فلم دی دا په پکچر هاوس سینما باندې لګېدلې ده ګرانو کتونکو ډېر بخښنه غواړم چې ویډیو لګونته لیټ شو او پری ویری کو سلگ ډیر مې سه هم شمیر چې کړو اپ ډیټ راشي نو تاسو سره ویډیو شریکوم نو ډیر مننه والسلام.